بسم الله الرحمن الرحیم. د ملي وحدت د حکومت په بدل کې د موقت حکومت اوازې او ګنګوسې یوازې افواهات دي. ډاکټر عبدالله عبدالله د ملي وحدت د حکومت اجرایي رئیس تېره ورځ د کابینې په ناسته کې وویل چې هغه ګنګوسې چې د خلکو په ذهنونو کې ځای نیولی دی او داسې انګېرل کېږي چې ګواکې د هېواد دننه او یا هم له هېواد څخه بهر د موقت حکومت دپاره زمینه برابرېږي، دا ټول افواهات دي او هېڅ ډول کار نه د هېواد دننه او نه د هېواد څخه بهر روان دی چې موقت حکومت دی د ملي وحدت د حکومت ځایناستی شي. ده ویل د خلکو د رایې پر بنسټ باندې 14 کاله مخکې د افغانستان حکومت رامنځته شو او دا به اوس هم دوام ومومي. د باور باندې چې دوی منی چې یو شمېر ستونزې او ننګونې د ملي وحدت حکومت پر وړاندې پراتې ولې او دوی مې یو شمېر موارد کې پاتې راغلي دي، خو ډېرې لویې لاسته راوړنې لري چې سم تبلیغ شوي نه دي او خلک لا پرې خبر نه دي. خو په ټوله کې دا چې دوی متحد دي، ژمن دي د خدمت لپاره او هېڅکله به اجازه ورنه کړي چې د موقت حکومت اوازې او ګنګسې پر واقعیت بدل شي. بل لوري ته استاد صاحب 100 ورځې وړاندې د لویې جرګې په خیمه کې یو لوی غونډې ته په وینا کې وویلې چې په ټولو هېوادونو کې د ولسمشر د نه شتون په صورت کې او یا هم د موقت حکومت دپاره یو لړ تدابیر وي چې دا کار په افغانستان کې نشته. دا خبره د رسنیو د پام وړ وګرځېدله او پر دې باندې ګڼ شمېر تبصرې وشولې چې دې خبر اصلي مفهوم څه کېدلی شي چې په هېواد کې دننه یو نامتو جهادي څېره د موقت حکومت د احتمالاتو خبره کوي. اوس د ملي وحدت حکومت آیا دومره پاتې راغلی دی چې موقت حکومت یا لنډمهاله حکومت د ځایناستی شي، یا دا چې بالاخره کم موقت او لنډمهاله حکومت رامنځته کیږي د اوسني د ملي وحدت د حکومت د مشرانو او خپله د حکومت سرنوشت بسوي، او بالاخره دا چې زمینه د هېواد دننه او یا له هېواد څخه بهر په دغسې بحراني وضعیت کې یو لنډمهاله او موقت حکومت ته برابره ده او که نه. سلام، وخت مو بخیر. تودو بحثونو خبرونه زه میرویس سنګزر ته وړاندې کوم. همدا موضوع راسره درې قدرمن مېلمانه تحلیل کوي. د ولسي جرګې غړي ښاغلی فرهاد مجیدي، ښاغلی ګل پاچا مجیدي، او لیکوال او سیاسي شنونکی ښاغلی عصمت قانع. په خیر راغلئ، خوش آمدین. ښاغلی قانع، ایا واقعا اذهانو کې د موقت حکومت خبره دومره تیته شوې ده چې حکومت د غبرګون وښیي یا د عکس العمل وښیي لکه چې ډاکټر صاحب عبدالله وښوده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. سلام پر تاسو استاذ پلیدونکو اوریدونکو په درو معظم او محترم او میلمنو ستاسو په دواړو میلمنو. څه فکر کوم چې حکومتونه د اساسي قانون په اساس راځي، په هر ځای کې د انتخاباتو پر بنیاد راځي، او دا د ډیموکراتیکو حکومتونو خصلت هم دی چې هغې د قانون په اساس رامنځته کیږي او د قانون په اساس له منځه ځي. کله چې حکومتونه ونشي کولی د قانون له مقتضیاتو سره سم حرکت وکړي، او دوی په مقابل کې یا د قانون په تعامل کې یا د قانون له حکمونو یا د هغې له روحیې سره برابر خپل اقتدار وغځوي، نو اساسي قانون کې د هغې لپاره نورې لارې هم شته چې البته زموږ په اساسي قانون کې د موقت حکومت یا په اصطلاح په اضطراري حالت یا د نورو حالتونو پیشګویي سوې ده، وړاندوینه سوې ده. زه فکر کوم چې اوسني حالات هغه نشت رسېدلي دي چې د افغانستان حکومت د افغانستان د اساسي قانون سره موازي حرکت نه کوي او بالکل انحراف یې کړی ده. وخت را رسېدلی دی چې بالکل بنیاد یې له اساسي قانون څخه په بغاوت باندې ایښودل شوی ده، له اساسي قانون څخه په بغاوت باندې په دوو باندې کله چې رئیس جمهور یو قانوني رئیس جمهور دی او د انتخاباتو کمیسیون اعلان کړی ده، اما د رئیس جمهور دا اختیار نشته چې د افغانستان واک وویشي یا د واک د ویش لپاره یو دغسې سیستم لکه دا اوس د پریلن لپاره ردقه د دې ملي وحدت حکومت ورته وایي چې 50% یوې خواته 50% بلې خواته په کابینه چنې، په ولایتو چنې، په ریاستونو چنې، په پوستونو چنې، یعنی بل قطعا کار نه لري. کله چې بعض له سهاره تر ماښامه تاسو اوس ومنله چې وخت رسېدلی چې موقت حکومت راشي، ځکه هغه تدابیر چې باید نیول شوی نه دي نیول شي. بحث دا دی چې کله موقت حکومت خبره کوي، یعنی چې بدیل کله چې بدیل بیا په ذهنونو کې سنجو، بیا نو هیڅوک زموږ داسې سیری او داسې ټیم زموږ مخې ته نه راځي چې هغه د ازمایل شوی نه واوسي او هغه د په دې حکومت کې ډول. تاسو ګورئ که تاسو اساسي قانون ته احترام لرئ، د اساسي قانون په اساس که دا حکومت له اساسي قانون سره سم حرکت کوي، له اساسي قانون سره موازي حرکت کوي، د اساسي قانون د غوښتنو په اساس باندې د افغانستان اداره پلاس کې لري او دغه اداره رهنمایي کوي، رهبري کوي، بالکل دا حکومت دی او دا یو منطقه د دې لپاره خطر نشته. د قانوني منډیت لري او یو قانوني ترم لري، یو قانوني حد لري چې 15 کاله وروسته باید انتخابات ته ولاړ شي، په دې کې خبره نشته. اما زه تر چې د دې قانون بنیاد له اساسي قانون څخه په بغاوت ایښودل شوی دی، په څه ترتیب باندې بغاوت ایښودل شوی ده؟ هېڅ انتخابات مثلا عزیز کړو، یعنې د اساسي قانون حکم ده چې د انتخابات له مخې څخه راځي، انتخابات تنازعات ته واچول، د تنازعات په نتیجه کې واک سره وویشلو، واک د اساسي قانون د غوښتنو خلاف سره وویشلو. 50% ستا 50% په یو صورت باندې دا حکومت بیرته د بقا چانس لري چې د اجرایه ریاست آنن پانن له منځه لاړ شي.
ځکه دا د اساسي قانون پر خلاف باندې د اساسي قانون په خېټه کې مطلق پروت خنجر دی چې تقریبا د 10 میلیونو انسانانو ژوند او زندگی او د دغې بری پاو پرمختګ او د هیواد د پاو مدنیت د ټوله له خطر سره مخ کیږي. دغه خنجر په هر ترتیب سي باید کی بیا حکومت قانوني چوکاټ لري، بیا په دې کې د اساسي قانون حکم دی، جمهور رئیس دی، د افغانستان د واک تمثیلونکی دی، مقننه قوه ده، د افغانستان د قوانینو تقنین مرجع ده او قضایه قوه ده. بالکل په دې باندې ډیر مننه کوم حاجی صاحب. واقعا وخت رسیدلی یا د اساسي قانون سره ټکر دومره اوس رسیدلی دی چې اوس وخت د لړمحال یا موقت حکومت د پراغ سره ګنګوسی دی. اوازې د ولسی جرګې مشر هم دغه خبره تقریبا زمینی توګه وکړه، کډمیری وعده حکومت چې پات راغله نشي کولی به قانوني مراجعو ته مراجعه وکړي. پار صورت سره ذهن انداز تحلیلي کې چې دا مثلا د موقت حکومت اشاره وره، واقعا دومره وضعیت خراب ده چې وخت د موقت حکومت ته ورکړ شي. د مهربان خدای په نامه زم خپل ور سره سلامونه احترامات وړاندې کوم. ایما په نظر څه چې اوس فعلاً په هیواد کې دي، خصوصا د امنیتي او اقتصادي وضعیت چې ده، دا د دې وجه نه ده چې د حکومت ضعف وي. دا یو څه چې باید راغلی وای، حالات هم داسې راغلل، ځکه نړیوالې ټولنې وتل د افغانستان نه په ایمون په اقتصادي وضعیت باندې منفي اغیزه کړې ده، ځکه افغانستان تر اوسه پورې هغه هیواد دی چې په خارجي مرستو باندې ولاړ دی. موږ ټولې پروژې خارجیان تمویلوي، حتی موږ عادي بودیجه چې معاش د مامورین دی د امریکا متحده ایالات یا نور هیوادونه تمویلوي. د دې تر څنګ امنیتي وضعیت، موږ چې خپله د جمهور رئیس سره ناسته لرله، هغه اتا وضعیت د دې نم نورم خراب تشریح که چې وضعیت به نور، ځکه هغه څه چې په دې منطقې کې تیریږي یا هغه کوم سیاست چې په دې منطقې کې دی یا کوم حالات چې دي، هغه ښیي چې باید راتلونکي کال چې همداو کال دی باید وضعیت خراب شوی وای. حتی د دې مونږه د دې آمادګي هم لرله چې څو ولسوالۍ شاید سقوط وکړي، حتی 40 ولسوالۍ حتی ولایتونه سقوط وکړي، ولې مونږه ګورو الحمدلله 9 ولسوالۍ تر اوسه پورې سقوط وکړو. حتی هغه ولسوالۍ چې په تیر 14 کالو کې د مخالفینو سوی مخالفینو نه مغه ولسوالۍ بیرته ترلاسه کړي دي. هیڅ ولایت اجازه راکوي، هیڅ ولایت سقوط نه دی کړی. اقتصادي وضعیت تر اوسه پورې مامورینو معاش، حتی په غومرستو کې چې سیل غوندې را روانې وي کله وارې به وځنډېدو، تر اوسه پورې نه دی ځنډېدلی. دا چې پروژې نشته یا د تدارکاتو ریاست منځته راغلی، یو شفافیت له مخې کار شروع کېږي، پروژې په ټپه ولاړ وي چې دا واضح ده چې په اقتصادي وضعیت باندې چې ولې اسهان پردې عیار شول. د سیاسونو اسهانات د عقل نور ولس خو پرېږدئ. احادیث صاحب په خبرو کې زمینی اشاره درلوده، استاد صاحب په خبرو کې زمینی اشاره درلوده، د ولسی جرګې مشر په خبرو کې زمینی اشاره درلوده، او شاید هم کله ژور تحلیل وشي د نور مشرانو اند کرزي صاحب چې ظاهرا نه وایي چې د حکومت تخریب کې، ول د خبرو څخه د دې بوی راځي چې نن مهال حکومت سره شدید مخالفت نه لري، ول ذهنونه پر دې بیا عیار شول. دا کومه توطیه ده؟ دسیسه ده که واقعا وضعیت دې ته رسیدلی؟ ګورې یو څه چې دي بعضې دوستانو په خبره، یو خو مثلا احادیث صاحب کویل وي، احادیث صاحب دي حکومت چې ټاکنې وګټلې د دې ټیم یو فعال غړی و او دغه حزب ډېرې رایې دې ټیم ته راوړلې، د ده حق و. دا مخکې هم مونږ ویلي دي، ولې بعضې دوستانو د داسې د ادرس نه خبرې کوي، مثلا په احترام سره د دوی خبرو ته د جهاد او د مجاهد خبرې کوي. زه فکر کوم ای کاش کې قدرت واقعا مجاهدینو ته ورغلی وای. مونږ چې ګورو د جهاد په نوم چې چاته قدرت ورغلی دی، هغه مجاهدینو پښو ته هم نشي ورسېدلی چې نن په دې هیواد کې په کورونې ناست دي او جهاد یې کړی دی او پاک مقدس جهاد یې کړی دی. ولې جهاد د دې دپاره نه مونږ ته ملا صاحب ویلي نه دین ویلي دي چې جهاد د حکومتدارۍ یا د قدرت دپاره، جهاد فی سبیل الله دی، د وطن دپاره او د دین دپاره. نو اوس مونږ هیله دا ده د هغه چانه چې د جهاد په نوم چې چې یا مجاهدین ته حق نه دی ورکړلی شوی یا مجاهدین په دې نظام کې نشته، مونږ خو چې ګورو ټول مجاهدین دي، ولې دغه د مجاهدینو دپاره یو توهین بولم زه چې دوی د جهاد دپاره یو توهین بولم چې مجاهدین ته حق نه ورکړي، یعنی جهاد د هغه دپاره د قدرت دپاره. دا خو منې چې ځکه که دا اندېښنه نه وایي ډاکټر صاحب عبدالله پرون ځواب نه ورکوو، دې اندېښنې ده دغه ذهنونه ولې داسې دا ذهنونه ګورې دلته یو تبلیغات روان دي په دې حکومت، هغه چاته چې په حکومت کې حق نه دی ورکړلی شوی، یعنی باید حق نه وای ورکړل شوی، ځکه تاسو وګورې دوی باید د کوم ټیم پورې مربوط هغې نه حق اخیستی، هغه ټیم دوی ته یا حق نه دی ورکړی دوی ته په حکومت کې، یا هغه څوک چې د قدرت نه لرې شوي دي او نن ځان ورته ډېر حقیر او فقیر ښکاري، نو دوی غواړي چې د یوې لارې نه بیا
قدرت ته راورسیږي. دغه ډله هم دوی سره لاس یو ځای کړی دی او په دې کې بعضې استخباراتي کړۍ هم شتون لري. اجازه راکوي، دوی غواړي چې د خپلې بقا دپاره او بیا د قدرت ته راګرځېدلو دپاره دوی غواړي چې د نظام پورې بد تبلیغات شروع کی، او دا تبلیغات چې اقتصادي وضعیت دغه رقم دی، امنیتي وضعیت دغه رقم دی. زه فکر کوم چې امنیتي وضعیت چې اوس نظر په جګړې کوم چې قابو شوی دی په دیارلس کالو کې نو قابو شوی، موږ سربازان او افسران چې په کومې قهرمانه روحیې باندې اوس جګړه کوي دا ډیره مهمه ده، تر اوسه پورې نه کوله په خاطر دی چې دوی ته رسیدګي کیږي. آقای مجید، وقتی آقای عبدالله به نگرانی های پاسخ میده که واقعا شدت گرفته، طبعا وقتی در کابینه ای بحث مطرح میشه به این معنی است که شدت گرفته. حال یک عده از مردم یا سیاسون طرفدار از این هستند که وقتش رسیده که حکومت موقت روی کار بیه، یک عده از کثیر از مردم باز مخالفت میکنه. حال اگر مقایسه شود طرفداران کدام زیاد است و کدامش برحق منداشته میشه نظر به وضعیت کنونی؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام خدمت شما همکار محترم آقای گورباچوف مجیدی، جناب قانه و بیننده عزیز و محترم تلویزیون شما. ابتدا ما میخوایم بگویم که انسان ها ذاتاً موجودات سرکشی هستند و به این دلیل فلسفه ای که قانون چی به درد جامعه میخوام کم تعریف بکنم، به خاطر که داخل جامعه داخل یک نظم بیه، حتی قوانین مذهبی، قانون قرآن برای راهنمایی انسان‌ها هست و برای نظم جامعه است، برای ای که مردم راهنمایی بکنه که چطور در جامعه زندگی بکنن. حالا بحث مذهبی فرق بکنه، بحث اعمال در حال حاضر یا در حاضرت و بالاخره نتیجهش در آخرت، ولی قوانین به این اساس، یعنی اساس پایه‌گذاری قوانین به این دلیل گذاشته شده. مردم افغانستان در جریان هستند که انتخابات افغانستان به بیراهه کشانده شد. حالا بحث نمی کنیم روی جزئیاتش، و در نتیجه یک بنبست این دولت و این حکومت وحدت ملی به وجود آمد. فکر می کنم که بیشتر از نیمی از نفوس مردم افغانستان با این ترتیب دولت و حکومت وحدت ملی رضایت نداشتند، ولی مجبور شدند که به خاطر که خدا نکرده کدام درگیری بین مردم افغانستان، ما به حد کافی در افغانستان مشکل داریم، مردم ما از با پای یا بابت بسیار مسائل متضرر میشن، و دوباره اگر خدا نکرده ای هم باز منجر به درگیری و متشنج بشه، بسیار آسیب کلان میرسه به افغانستان و مردم افغانستان. پس فلازا همه از روی ناچاری قبول داشتیم و قبول کردیم. یک مسئله، و مسئله دیگه که همکار ما اشاره کردن، ما یک کشور شدیداً وابسته به کشورهای بیگانه هستیم. امروز همه هزینه های ما و همه مسائل و نیازمندی های ما را کشورهای غیر از افغانستان تکمیل میکنن و تمویل میکنن. آنها هم مداخله کردند و حتی تا سرحد آن خط سرخ رسید که گفتن شما باید این توافق را امضا بکنید و قبول بکنید، و رهبرای هر دو جریان هم قبول کردند. ببینیم روی که وضعیت ما فعلا چطور هست. مردم انتظار بیشتر داشتند. البته از قبل پیش بینی می شد که حتی اگر این دولت ائتلافی و وحدت ملی هم به وجود نمی‌آمد، هر تیمی که از هر دو رهبر در رأس قدرت و اداره امور می‌رسید، پیش‌بینی این بود که با بیرون شدن یک تعداد زیادی از نیروهای خارجی از افغانستان، وضعیت اقتصادی افغانستان رو به وخیم شدن هست. و یا مسائل دیگه که از بعد سیاسی محاسبات می‌شد، می‌گفتن کار دولت پیشرو بعد از رئیس جمهور کرزی سخت خواهد بود. این موضوع دوم. مسئله سوم که کار دولت را پیش بینی میشد سخت میسازه، کار کرد و عمل کرد 13 سال دولت قبلی بود، اون میراث بدی که به جا گذاشته شده بود. یعنی این صرف فکت یا
فاکتور بسیار مهمی بله. که انتظار میرفت که دولت بله. باید مشکلات زیادی داشته باشه در آینده که همونطور هم شد. بحث چهارم هم میاد در اینجا وسط که کار دولت سخت ساخته. کسانی که در هر دو جریان آمدن و در کمپاین ها از هر دو جریان حمایت کردن، توقعات بجا یا بی جای از اینا، هر کی در انتخابات اگر پولی مصرف کرده، اگر هزینه کرده و اگر وقت خود گذاشته، توقع داره که از جریان، از او تیم، از او حزب، از او آدرس یا از او ولایت کسانی نصب بشن به سیستم دولت و دستگاه دولت کار بکنن و بعد اونم او استفاده خود را از او بخش ببره. یعنی چهار مسئله بسیار کار دولت سخت ساخته. میایم روی که حال وقتش رسیده یا ذهنایی که عیار به این است که باید حکومت موقت و کسایی که مخالف نشسته از جمله خود حکومت حکومتی یا دکتر عبدالله پاسخ خودش داد، حال کدامش بیشتر طرفدار داره؟ من فکر نمی کنم که ما گزینه انتخابی داشته باشیم که بدیل باشه به دولت برای بدل شرایط خودش داره. بله، قانون پیش بینی های خودش داره در مورد این گونه مواردی که نه یک مسئله که باید اشاره بکنیم و تاکید بکنیم بر این که دولت وحدت ملی بر اساس قانون اساسی افغانستان ترتیب نشده یا اساسش گذاشته نشده. این بر اساس یک مجبوری و جبر چیزی که اشاره شده دولت بجز از این که چیزی که خلاف قانون شده، شما هم اشاره کردید که الغای ریاست اجرایی است، او میتونه برای حکومت نفس بده تا ادامه کار پیدا بکنه، ولی بجز از او دیگه وقتش فرا رسیده حکومت موقت به اشاره شد. نگرانی که بوده میتونه که ریاست اجرایی یا تشکیلات که حداقل در قانون اساسی جای خودش نداره اونا لغو بشه و بعدش ما بگیم که حکومت میتونه ادامه کار بده. نگرانی هایی که بعضی از سیاسیون ما در روزهای گذشته ما به مردم از طریق رسانه هم شنیدن و دکتر سب عبدالله برش اشاره کرد، طبیعتا این نگرانی کل مردم افغانستان است که ما با کدام سو روان هستیم، اما فکر نمی کنم که بدیل مناسبه باشه یک دولت موقت به جای این دولت و حکومت وحدت ملی. این میتونه بسیار حالا ما نمیتونیم که از فضای، از مریخ، از جای دیگه ما کس دیگه رو بیاریم به جای این مسئولین به کار گماشته باشن و اینا کار بکنن. فقط تنها رو همی است که باید اینا هدایت بشن، از طرف مردم مشورت داده بشه، همکاری بشه تا بتونیم این وضعیت کنترل بکنیم و مشکلات را حداقل کم بسازیم. تشکر میکنم. خیلی قانع اشاره در لودل چه وسی وقت رسیده لده چه لند محل موقت حکومت در پر زمینه برابر شیزه که دده حکومت بنسر در قانون یا اساسی قانون سر بغاوت که خودر شوی در ترقی علاوه در قانون بخلاف که حرکتون در لودل چه در بید قانون حکومت ده چه در مختون که ورندوینه شویده چه در موقت حکومت در پر زمینه برابر شی. او خیلی مجیدی اشاره در لودل چه اصلا وسی وقت نده سر بیر پرده چه گرن ستونزی در حکومت پر بلند پرتید خدا ستونزی طول پیوردان و پیوردان طبیعی انگرل کیگه پده مانا چه لپخواست خیر اپد دی یا که بله هر حکومت وی در ستونزی بلده تدامو مندلی و داده ها کسان و تبلیغات دی کم چه پا حکومت که ورته سهم نده رسیده لی. او خیلی مجیدی اشاره کرده چه لن محال حکومت دو سنی حکومت سر بیر پرده چه گرن ستونزی خوبی هم یا خب دیل نشه که دلی حد اقل مگده تدابیر او دست بله تاکنن لرو چه دیده حکومت زیناسی دیشی اوز باید دیده حکومت ده پر مشوره ورکول شی اولا حمایه شی ترسو سمیلار تایدار شی یا ولن دادم لرو بیا هم تاو دبستون دوام داری. بیا هم کار اخلاص خاغلی قانه ده ها کسان پا تبلیغاتو که تاسو ولی بیا هم تاکید که وی چه حقا ده پا حکومت که از سهم نلری یا ده خپل و قدهی سرگنده اونو لرخ دست اظهارات لری. بلا مسئله داده چرا از این دی بحث کرو سمره زمینه ده پارا برابره ده و سمره ده تضمین که دهشی چه ده لان محال حکومت دراشی حد اقل ده حسنی حکومت پا تناسب ده وضعیت نسبتا خشی کلش دکتر عبدالله وی چنه ده هواد ده نه دست حرکات او تدابیرشتا و نه ده هواد سخه بهر نورختی هم ده پیو دمی نکیگی واقعا گزینه لرو واقعا بل بدیل لرو میره بانی. بسم الله الرحمن الرحیم. لبرای خو دا خبر چې د افغانستان 10 میلیونه انسانان قحط رجال دی او پکت دغه څو د پرسی ناست دی او تمام ورځ مشاوید تر اوسه پلی په یو کال کې کابینه بشپړ نه کړل. دا مشاور و دا مشاور خوریای مشاور وراره مشاور زوی والی و زوی مشاور
یعنی دا مسخره حکومت دا پکت یو کمیډي ډرامه ده. دا سوار لسکاله دوام لري. دا سوار لسکاله وزیر د سوار لسکاله سوار لسکاله مال د موقت حکومت خبر نه کول کده ام سوار لسکاله کې د موقت حکومت اقلا لږ تر لږه پوری داسې حالت ته دا نه ده کړی. په سوار لسکاله کې د عامه ذهنیتونو دغه په اتفاق سره نه دي کړی. اوس عامه ذهنیت اتفاق لري؟ بالکل. د اقل دوه کسان ساس سره دي؟ نه، دا دوه کسان دي، دا پکت دي ټیم دي. همدغه دغه د خلک چې د کومې مقننه قوې دغه دي هلته اکثریت دي، دغه چې دا حکومت یې ونړېږي د ملي شورا اکثریت غړي که سبا ته دا خلک د افغانستان پارلمان د پیشنهاد د دا ګوري جالب ده چې مجید صاحب پکتیانا او مجید صاحب حرات نه، یعنی یو بل بل نورستان نه پیدا شي، یو بل بل ننګرهار نه پیدا شي، یو بل بل مزار نه پیدا شي، شل نه پر بوي حکومت دغه وکړي. اما اکثریت د پارلمان، اکثریت د افغانستان د مقاله نه تاسو اکثریت مثلا کوم ځنه درک کړ چې اکثریت اوس هم داسې اکثره وکیلان سره چغږي ګو هغه وایي ګوره اکثریت په دې باندې سیدی را ولاړی څلور ځلې وزیر دفاع معرفي کړي له پارلمان څخه دغه نشي راځي بریالی نشي راځي. یو وزیر باندې ټاکي او دریم ورځ دغه په ضد باندې دغه د عدم اعتماد یا د نه باور قرارداد ولسی جرګه کې دغه کیږي. یعنی بالکل مسخره ده. دا خو دی ودی وای مثلا دا سړی وای دغه کیږي جناب وکیل صاحب دا ځان لري چې موږ ته له تیر حکومت نه راپاتې وو. د تیر حکومت هماغه ټول کادرونه عبدالله د بهرنیو چارو وزیر، اشرف غنی د مالی وزیر، او بالکل مالیاتي دغه ټول د پلاس کې وو. اما په سلو کې 50% د پخواني حکومت کادرونه په نوي حکومت کې بیا هم دغه پر هغه چوي پر تیر حکومت باندې شول کې زه فکر کوم چې په تیر حکومت کې داخله دغه وو. که تیر حکومت ناکام وي، پاسیب وي، او د دغه اوسنیو مشکلاتو ارنانه د تیر حکومت له وجې څخه جوړه شوي، نو د تیر حکومت د حاکمیت برخه وو. دی کادرونه وو، دی پالیسازان وو، دی هلته پالیسي جوړول. په مخالفینو هم لږ بایني بحث وکړو، لکه چې مجیدي صاحب اشاره وکړه، اکثره هغه کسان دي چې یو ډول نه یو ډول د ځینو شخصي ملحوظات یا ګوندي ملحوظات له امله د حکومت سره خفه دي. ښاغلی احدي نن ورځ په حکومت کې هغه سم څو سره ژمنه شوی نه لري. ښاغلی سیاف مجاهدین په حکومت کې نه ګوري، دغه په باور باندې ځکه مخالفت کوي. دغسې نورې سیرې هم ښاغلی ابراهیمي د حکومت سره د پخوا څخه مخالفت دی چې وزه ولسي جرګې مشرو کوي، یا ښاغلی مسلم یار، یا دغسې دغه سیاسون چې کوم په راس کې ګورو اکثرا هغه خلک دي چې ظاهرا ترې پرېږي چې واقعا حکومت سره دوی کوم شخصي تعاملات کوي. زه له دې خلکو مخالفت ته دومره اهمیت هم نه ورکوم. احدي صاحب او مسلم یار صاحب د دې خلکو دا به مخالفین وي، دا به سید تېر دغه کې زه چې مخالف یم، بل څوک چې مخالف ده، عام څوک چې مخالف ده، دا زل دغه ځای څخه تور وزه. هغه څوک چې میوه خرڅوي دلته د سړک پر غاړه باندې ولاړ ده، هغه چیغې وي ښیراوي کوي چې خدای دې حکومت بیخو بنیاد وباسي. هماغه دغه کې هغه کارګران وګوره چې د پلیخشتي له مخه ولاړ دي، روزانه نشي پیدا کولی. هغه څوک وګوره چې یوه ګوله ډوډۍ نشي پیدا کولی. دوی وایي چې په تېر حکومت کې پیسې راورېدلې او وسل کوي. بالکل هماغه بودیجه اوس هم راځي د افغانستان دغه حکومت ته. هماغه سي تقریبا د تورو کنفرانسونو، د بند کنفرانسو، د توکیو د کنفرانسو، بیا را وروسته په دغه کې دا ټول هماغه بودیجه په ډېر منظم شکل د حکومت ته روانه ده. اما چه ده؟ په دې حکومت کې د کار کولو صلاحیت نشته، په دې حکومت کې د پلان سازی دغه نشته، متره نشته، په دې حکومت کې هغه پوتنشل نشته چې عامه خدمات عرضه کړي. د دې حکومت ټول کار پر دې باندې د زه مشاورین مقرروم، پنځه مشاورین پر ریاست اجرایت مقرریږي، پنځه په ارکان مقرریږي. بل بحث چې مجیدي صاحب وکړ پر دې به موږ یو کال کې اقلا لږ تر لږه په یو کال کې دې په دې نه توانیږي چې کابینه پارلمان ته وړاندې کړي. اوس بدیل ده براش، اوس مثلا بدیل رښتیا هم چیرته کار روان دی؟ چیرته تدابیر نیول شي؟ پرته له دې چې زل دې حکومت صدقه کوم، زه ورته وایم چې دا حکومت که چیرته د اساسي قانون سره د حکم په اساس، د اساسي قانون د مقتضیاتو غوښتنو په اساس، د اساسي قانون د حکمونو په اساس نه شي چلېدلی. همدغه د اساسي حکم دی، اساسي د اساسي قانون حکم دی چې دا حکومت دی. نه، پر واقعیتونو که بحث وکړو، ځای بل حکومت ته پر واقعیتونو بدیل څوک دی؟ بدیل شه دی؟ ټیم چیرته دی؟ بدیل ګوره داسې نه دی چې تاسو راولاړیږي چې دا یو نفر موږ لرو یا لس نفره لرو یا دغه پنځه نفره مسخره چې په ارګو په اجرایه ریاست نیوتلي دي، او دا د افغانستان ټول د ذهنیت نه جوړ دی او دلته راوتلي دي. دا وطن کادرونه لري، دا وطن سیاسي تدابیر خو موږ نه محسوسه او چیرته نیول شي لاندې مهال حکومت دپاره څنګه دا چې موږ یو ټیم ولرو، دا چې حکومت ځان ته دا کلونه وخت نیسي، میاشت وخت نیسي، دا میاشت وخت لري په دې باندې کار روان دی. چا روان کار روان دی؟ زم پی روان یم، تم پی روان یم، بل څوک هم پی روان دی. دا خبره داسې نه ده چې موږ راولاړی یو بالکل دا وطن محروم دی. بیا دا تضمین څوک کوي چې لکه چې مجیدي صاحب اشاره وکړه چې دغه وضعیت راغلی دغسې دی، مخالفین داعش دغسې سیمه کې سیاستونه بدلون وکړ، بل دا چې د پیسو کار ته ګوره، دا د چا له دغسې دی په تېر حکومت کې دغه نه په تېر حکومت کې تقریبا د پخواني حکومت دوه کاله وشو چې اشرف غني په خپله باندې په ولایتو کې
امنیت د انتقال پروسه بشپړه کړه. یو نیم کال د عبید کرزي په وخت کې یوه ولسوالۍ سکوت نه شوه. تر اوسه پورې تقریبا تر 50 زیاتې ولسوالۍ سکوت دي. یو خو میډیا ده چې څوک وایي څه او یو څوک یې نه وایي. یعنی وزیر دفاع نشته. دا اوس د پارلمان چیغې راپورته شوې چې وروره موږ ته وزیر دفاع معرفي کوي. دا پرون خبره وه. دا پرون خبره او داسې نه وه چې له دوه نفره ممکن له دې خبرې سره پارلمان کې مخالفین هم وجود لري، ولې د پارلمان اکثریتي غږ هم دا اواز پورته کړو چې وروره موږ ته وزیر دفاع معرفي شي. بل اعتمادي وجود لري. رئیس اجرا دا تضمین کېدی چې افغانستان موږ ډېرې ترخې خاطرې د موقت لنډمهاله حکومتونو څخه لرو. دا تضمین کېدی چې وضعیت به ښه شي. ته ګورې کله چې ته راولاړېږې یو موټر دې روان کړی په سړک باندې او څلور سره ټایرونه یې پنچر شي، نو ته به ورته وایې چې دا نور ټایرونه بیا نه پنچرې؟ نو مجبور یې ته خو دې موټر ته حرکت نه شي ورکولی. څلور واره په پنچر ټایرونه باندې څنګه دا موټر په وړاندې وایې؟ خلک راغواړي چې ټیلی کړي پټیلو خو هم دا حکومت به سر منزل ته نه رسېږي. اوس د دې حکومت څلور سره ټایرونه پنچر دي، نه نړیوال اعتبار ورته پاتې ده، نه داخلي اعتبار ورته پاتې ده، نه د هغه مینیفیسټو په اساس باندې چې د افغانستان له خلکو څخه رایه اخیستې ده. همدغه رئیس جمهور چیغې وهلې که زما د اساسي قانون پر سر باندې معامله وکړه، ستاسو د بچو پر سر باندې معامله وکړم، نه غوندې د اساسي قانون پر سر. ډېره مننه کوم، ډېره مننه. تاسو ته د اساسي قانون پر سر یې معامله وکړه، پر هغه مینډیټ یې معامله وکړه چې د افغانستان خلکو ته دته ورکړو. دای د رئیس جمهور په توګه انتخاب کړو. د ده صلاحیتونه یوازې د قبلهګاه صاحب شاهجان احمد زی ملکیتونه نه وو، دا د افغانستان د خلکو دغه اوسېبلي د پراپرټي او ملکیتونه وو چې دته ورکړو. چې د رئیس جمهور جنګ به اعلانوي، سوله به اعلانوي، له اساسي قانون څخه به مواظبت کوي، د افغانستان د عزت په اساس باندې فیصلې کوي، د افغانستان د ابرو په اساس فیصله کوي، اساسي قانون به ساتي، اسلام مقدس دین له دغو څخه به شاعر څخه بدغه کوي، دا ملت به متحد ساتي. او په دې ټولو دغو کې هغه څه چې واکونه اساسي قانون درته ورکړي، دا واک دی. نه ده چې دا راولاړ شي عبدالله صاحب نیمه د سالګرۍ چاله پر اکاش کې چې عبدالله دی نیمه ستاسو. ډېره مننه کوم مجدي صاحب. که تاسو ته سر نظر کوئ، حداقل تاسو خپل صنفیان یعنې په ولسي جرګې اکثریت غړي ستاسو دغه نظر مخالف دي، هغوی د لنډمهاله حکومت طرفداران دي. ساسو نظر دومره ارزښت دلته نه لري ځکه چې اقلیت کې راځي د قانع صاحب باور باندې. بله مسله د عامو خلکو ده. که په ځینو کسانو باندې موږ ټاپه لګوو چې هغوی د خپلو غوښتنو دپاره شخصي سریقو دپاره داسې کار کوي، عام ولس هم وایي که مراجعه وشي ذهنیت پر دې عیار ده چې دا حکومت نور د کار نه دی، نو آیا دغه وخت نه دی رسېدلی او بدیل لپاره هم کار شوی کافي؟ ګورې که راځوی په واقعیتونو نو به خبرې وکړو. اول خو د ولس حق دی چې آواز پورته کړي، او ولس دا حق دی چې نارضایتي وخی د نظام نه، ځکه ستونزو سره ولس ډیر مخامخ دی. او که چیرته بیا په دې باندې فکر وکړو چې آیا دغه حکومت دغه حالت راوستلی، او که دا طبیعي حالت نه د دیارلس کال نه را روان دی او دې حالت ته باید افغانستان رسیدلی وای، که په دې فکر وکړو. دا بل لکه ما ښه همکار مجدي صاحب چې وویل که چېرته بدیل نه فکر وکړو، آیا د دې حکومت بدیل به وي؟ ګورې اجازه راکړئ زه داسې وایم چې اشرف ډاکټر صاحب اشرف غنی انتقاد وشو چې د اساسي قانون مات کو او حکومت یې وویشلو. څوک حاضر دی چې خپله برخه بل چاته ورکړي؟ هیڅ کله نه. ولې د یو ملي خصوصا په سیاست کې ملي مفاداتو په اساس دغه کار کېږي؟ ګورې کچیرته موږ ووایو چې ډاکټر صاحب اشرف غنی ښه کار نه دی کړی، خو موږ وضعیت په افغانستان کې ولیدلو، ځکه وضعیت حتی لمنه ورته وهل کېدله چې وضعیت خراب شي. ګورې اجازه راکړئ، په حکومت کې د ډاکټر صاحب اشرف غنی یو کس هم نه و، یو والی یو وزیر هم نه لرلو، قدرت د بل چا سره و. دای مجبور کړلی شلو چې دغه قدرت به تقسیم کړي. هیڅوک په خوخه قدرت نه شته. نور تفصیل واخلئ او دا ملرو بیرته تاسو سره ګرځي. ولنډ دا ما بیا هم تاوده بحثونه دوام لري. بیا هم خلاص خلاص مهرباني وکړئ مجدي صاحب، خو یو شی باندې باید اعتراف وکړو. ممکن ډیر مسائل په میراث پاتې وي، هر څه ګرځي. د حکومت کار خدای دی چې ګوران ویجاړي واده مين، خو باید هغه منیج کې او مدیریت کې، لکه چې ښاغلي کرزي د طالبان وروسته افغانستان پاتې شو، لګن شمېر جنگ سالاران او نور مسائل سره، خو هغه اوس وکړله. اوس که دوس هم وضعیت خراب هم پاتې دی، باید مدیریت شي. ولې یو پښتنه کابینې بشپړوالي کې خو هیڅ معنی نه وله، ولې د باندې ډیر زیات جنجال شو؟ حداقل یو کال کې موږ کابینه نه لرو. ګورې ما هم دا درته ویل، راځوی دغسې به یو فرضیه کو لنډه چې ضرورت ډیر بحث دپاره هم نشته. آیا دوی خپله غوښتل چې داسې حالت راشي د خلکو انتقاد ورباندې وي؟ همدا نن چې دغه چیغې ویي د دې حکومت پسې چې راخیستې دی، همدغو دغه دوه مشران تر فشار لاندې نیولي وو. یو څه ورنه غوښتل، بل څه ورنه غوښتل.
ځکه دوی ونه توانیدل چې زر کابینه جوړه کړي. همدې دغو فشارونو واجوه یو ولایتونه چا ورنه غوښتل، چا وزارتونه ورنه غوښتل، اخر حالت دغې ته راغلو. زه وایم چې صحیح ده حکومت کې مشکلات شته، هیڅ سترګې نشو پټوی مشکلات، ولې نظر په حالاتو چې کوم باید راغلی وای او کوم حالات چې نن په افغانستان کې دي، حکومت که چیرته شاید عام ولس ما خبره رد کړي، ولې هغه څوک چې په دې نظام کې د په نظام کې شریک دی یا د حالت د نږدې نڅاري، شاید هغه ووایي چې دا نظام په ښه روان دی. په خاطر د دې چې تاسې وګورئ، نن د ما سرباز ماش رسیږي، نن د ما مامور ماش رسیږي، ما معلم ماش رسیږي، ما ولسوالۍ 15 ولسوالۍ قانع صاحب وویل، زه نه پوهېږم چې کومې دي، ولې ولسوالۍ ما صحیح ده سقوط بې کړې، یوه ورځ دوه ورځې بېرته نیول شوي دي. تو پوستې نظامي حالت کنترول ده، جګړه زور اخیستې ده، اقتصادي وضعیت خلکو خراب شوی، خو یو شته اشاره ونه شوله. سیاسون د اهداف د برکې دغه عام خلک ول ډیره ناراضه دي، او بل دا چې د موقت حکومت یا دغه حکومت د پرځول یا د حکومت ثانی سخدار کول طرف ځان نه دي. یو شی چې دی چې په انتخاباتو کې وعده ورکړل شي، ولسته چې تاسو په دسترخان کې بو تغییر راځي، تاسو اقتصادي وضعیت خراب کیږي، ولې دغه ماسبې په هغه وخت کې زپېګم چې دلته د موږ سیاسینو هم ضعف خیی چې دوی دغه محاسبه نه وکړي چې حالت به دې ته رسیږي. اوس چې ولس نارضایتي خیی، ما په خبره په سر کې چې ولس حق ده، په خاطر دې چې نه دا معنی چې اکثریت د ولس یا اکثریت حداقل ساسو د اتاق دې طرفدار دي. چې موږ اتاق خو زه په باور درته ویلی شم چې په دواړو اتاقونو کې نن به تاسو د مسلمان صاحب خبرې اورېدلې وې، د مشرانو جرګې چې هغو دغه خبره رد کړه، تا ځکه تمه کېده چې مسلمان صاحب دا خبره ونه کړي، ولی نن یې رد کړله په مطبوعاتو کې ما واورېدل. ولې د ولسي جرګې نه هم زه په ډېر جرات درته ویلی شم چې د موقت حکومت دپاره په ولسي جرګې کې هم هیڅوک نه غواړي چې دا وطن بحران ته لاړ شي، او دا بحران ته که ځي ولسي جرګه یې جز ده. نو زه فکر نه کوم چې دغه څه فکر په ولسي جرګې کې وي. صحیح ده، تاسې ابراهیم صاحب ته چا په خولې کې ورکړي، ابراهیم صاحب خو تر نن ورځې پورې چې رئیس د پارلمان شوی دی په خپله نه غږېږي، هغه بل څوک غږېږي؟ هغه څوک دي چې په لویې جرګې کې د دې پیشنهادات یې وکړل، هغه څوک دي؟ تاسې دې په کمپاینو کې وګورئ چې در چا سره ولاړ وو، دا دې بل څه خبرې کوي ابراهیمی صاحب، اما بل څه ولې دا خبرې کوي؟ ځکه ابراهیمی صاحب نه حزب لري، نو کومه وډه لري، کوم حزب چې واغه حزب نه وسلار دی، بل خوا ته لاړ دی. په انتخاباتو کې د استاد سیاف سره ولاړ وو، ځکه حزب اسلامي پریخو، او نن چې استاد سیاف کومه خبره په خیمه کې وکړه، هغه خبره د تکرار کړله. ابراهیمی د ولسی جرګې نظر نه لري. اوس که داسې وایي په تخریبي توګه یا د توطیې په توګه داسې کوم سره روان دي په هغه سیاسونو کې چې حکومت سره شخصي مشکل دی، چې د حکومت د پرځولو یا لنډمهاله طبیعي ده. نن به تاسې اورېدلي و، نن د جمهور رئیس د مرګ خبره اوازه اچولې وه. ما خپله د جمهوری ریاست د تشریفات معاون سره په تلیفون کې خبرې وکړه، پښتنه مې ورنه وکړه، ځکه دا خبره ضرور ده چې باید مطبوعات نه وکړم. مې رئیس صاحب څنګه دی؟ راته وی خندل، وای زه بیګای شپې کور ته ناوخ لنم، وای ورور مې بیدار راته ناسو، وای راته وی چې رئیس صاحب څنګه دی؟ وای چې زه ته وخندیدلم چې که رئیس صاحب خدای نخواسته ناروغه وای، نو 12:30 بجې شپې به زه کور ته نه راتلم. نو دې نه معلومیږي چې دایره روغ دی، تر 12 بجو پورې کار کوي، او زه دغه دی ورنه روان شوم، اوس کور ته راورسدم. یعنی تر دې حده پورې هم دوی تبلیغات کوي. دا تبلیغات نه د افغانستان په ګټه دي، نه د هغه چا کوي هغه په ګټه دي، دا د وطن دپاره، د حالات دپاره، د سیاسي حالاتو په ګټه نه دي. موږ همدا وایو چې که چېرته دغسې تبلیغات په دې وطن کې کېږي، دا چې نه ما په ګټه وي، نه تا، نه د هېڅ سیاسینو، دا د پردیو په ګټه وي. نو دې نه واضح معلوم ده چې دې کې شاته د پردیو لاس هم شته. ډېره مننه کوم آقای مجیدی. بدیل وجود داره، حداقل کشور کادرهای خودش داره که خیلی هم چهرههای سیاسی مطرح نیست، ولی بدنام هم نیستن و میتونن حکومت هم مدیریت بکنن. اونا کار کردن رئیسن به گفته آقای قانی. ما بحث دومی هست کسایی که تبلیغات میکنن، از جمله چهره های برجسته مثلا استاد صاحب خیلی مطرح هست که به گونه به نحو اظهارات داشته که حس میشد که همه صحبت ها را تایید میکنه که گویا حکومت موقت این مسائل حکومت باید از صحنه به دور بره، و همچنان آقای ابراهیمی رئیس ولسی جرگه اظهارات چنین داشت. پس چرا این اشخاص یا اشخاص مشابه اظهارات چنین ندارن؟ خب اول که من پیشتر تذکر دادم یا یاد کردم که بدیلی وجود نداره، به این معنی نیست که من کارکرد این دولت و حکومت و رهبران دولت و خود کل تشکیلات دولت رو تایید میکنم. بسیار کمکاری میشه، بسیار بی‌توجهی میشه، مشکلات فوق العاده زیاد هست و چالنج های زیادی در مقابل ما قرار داره که بعد انتظار میره که دولت مردای ما، رهبرای ما و مسئولین دولت افغانستان در هر بخشی باید این مشکلات دور بسازن و کم بسازن. موضوع دومی که به هیچ وجه طرفدارش هیچ وقت قطعا بعد از انتخابات من نیستم و
همیشه کوشش میکنم که یاد نکنم. بحث این هست که مشکلاتی که ما در انتخابات داشتیم و قبل از انتخابات داشتیم. میخوام فقط یک جمله بگویم که تقسیم قدرت نه توفیع بود که از یک جانب به جانب دیگه داده بشه و بالاخره این حق مسلم مردم افغانستان بود و چاره‌ای نبود جز این که این قدرت عادلانه تقسیم بشه تا جلوگیری بشه از یک تشنج، از یک درگیری بین مردم رنج کشیده افغانستان که 30-40 سال جنگ تجربه کرده. خب مردم همون رو هم پذیرفتن، ولی حال نتیجه چی هست امیر؟ مردم توقع دقیقا ما فوق العاده مشکلات ما زیاد هست. همین اکنون در بین ارگ ریاست جمهوری و قصر سپیدار درگیری های روی بسیار مسائل کوچک مشاهده هستیم. یعنی اخبار اینمی هفته است که روی نصب یک مسئول دولت، یک رئیس، یک پایین تر از رئیس و خیلی بستای پایین تا درگیری های تیمی و مداخلات جریان هایی که در از قبل در انتخابات شراک داشتن و سهم داشتن و حمایت های داشتن، این دست درازی ها و دست اندازی ها متاسفانه بسیار فراوان است و زیاد است. و جلوی کار اینا را کار اردو رهبر و تیم و تشکیلات دولت متاسفانه گرفته. ببخشید سوال کردید من. خب حال پرسشی است که چرا بعضی از اشخاص به ویژه چهره‌های خیلی مطرح که توقع میره نظام خودشان حمایت بکنه، ولی اونها اظهارات چرونی داره که گویا حکومت موقت یا ای که حکومت کارانه بوده و باید به مراجع قانونی مراجعه شود، خود طبعا اشاره به می است که حکومت دیگه صحنه به دور بره. چرا اظهارات چنین میشه و چرا توطئه هایی که آقای مجیدی اشاره کردن در راز؟ خب بله، من همین رو میپذیرم که توطئه های پشت صحنه وجود داره متاسفانه، اما این از آدرس های مشخص میشه و کسانی که بیشتر از ذریکی قدرت بیرون ماندن، یعنی سهم داده نشده برشان، و من ترجیح میدم که اونا برای یک مدت حداقل به خاطر حفظ منافع افغانستان حداقل یک مدت تفریح یا استراحت یا وقت ترتیب میشه به خاطر خدا، به خاطر مردم، به خاطر افغانستان. نه اونا برعکس صبرش میگن، میگن ما صدای مردم صحبت میکنیم، ما به خاطر مردمی که شما میگین باید استراحت بکنن، اونا میگن به خاطر مردم ما همین کارا میکنیم که مردم دیگه بیداد میزنه و هر روز ما میبینیم. دقیق است، این مشکلات مردم فوق العاده زیاد هست. یعنی من به عنوان نماینده مردم و همکار ما و آدرسی که مردم نماینده خود را اونجا تعیین کرده، من اعتراف میکنم که ما هم مسئولیت های خود را به شکل درستش تا فعلاً انجام ندادیم و او صدای لازم از پارلمان افغانستان بیرون نشده. به طور مثال من میال طرفدار ای هستم که آن فشار لازمه که در توان پارلمان افغانستان هست باید بالای بخش اجرایی دولت و حکومت افغانستان بیاره تا اونا رو متوجه مسئولیتاشون بکنه. خب یک صحبت را که آقای ابراهیمی مطرح میکنن و اونا میگن که اگر حکومت ظرفیت ازیر نداره که به مردم خدمات ارائه کرده بتونه یا مردم پاسخگو باشه، به مراجع قانونی باید مراجعه شود. خب طبعا تعبیر به این میشه که دیگه حکومت باید به قانون مراجعه کنه و در نهایت شما حکومت موقت یا اینکه حکومت از صحنه به دور بره. وقتی رئیس مجلس چنین صحبت هایی را میکنه، به این معناست آیا که اکثریت مجلس، اکثریت نماینده های مردم طرفدار کنار رفتن حکومت کنونی و بجایشان حکومت موقت هستند؟ نه خیر، طور نیست. نه، اشتباه یا غلط تفسیر میشه است. البته از دید ما گفتای اخیر این دیگه معنای داده نمیتونه. وقتی میگن که حکومت ظرفیت چنان داره دیگه وقتش رسید، صدای ما هم همین است. اگر شما با اتحاد، اتفاق، همدلی و مسئولیت پذیری رهبران دولت وحدت ملی کار میکنید، به مردم صادقانه خدمت میکنید، حق دارین که تا ختم دوره در قدرت بمانید. حال چی است؟ حال از حال دبیر کرده بعدش قیاس اگر بله. اگر توجه نمیکنید به وظایف خود و مسئولیت های خود را خوب ادا نمیکنید، راه دیگه نیست. مردم حق دارن، حق مسلم مردم است که حال نو ما شما با این حکومت دیدین با قدیمه ما گفتم که من راضی نیستم از کار کرده دولت، از کار کرده حکومت شخصا من راضی نیستم، ولی از نبودشان ترس داریم. اما من 5 یا 6 مورد حداقل در ابتدای برنامه یادآور شدم که کار این دولت را سخت ساخته. یک راهی که ما داریم این هست که باید با دولت و حکومت
همکاری صورت بگیره، اونا رو راهنمایی بکنیم، حکومت و رهبران با مردم افغانستان و نماینده های مردم افغانستان، متنفذین، کسایی که دانش، فهم و تجربه کافی در افغانستان دارن، افغانستان دوست دارن، با اونا مشورت صورت بگیره برای که بتانه ما از این وضعیت بیرون شه. به حد کافی فشارهای بیرونی بر ما روان هست. حالا بین خود ما حداقل مشکلاتی که میتونیم به حداقل برسونیم و رو کم بکنیم، باید از طریق مشورت و راهنمایی اینا رو بتونیم که از خود دور کنیم. بله، تشکر میکرم. قانع صاحب، د ملي وحدت حکومت لومړی میاشت لا سمه پوره نه والا، چې همدغه سیرو او تقریبا ډیرو زیاتو خلکو د هر دلیل او استدلال پر اساس چې دوی درلوده دوی د حکومت مخالفت پیل کړ، یعنی دوی دا تمه درلوده چې په یو میاشت کې حکومت وارزه او وسنجو چې د حکومت ناسم حکومت د هغه ورځ څخه دا پیل شو، دا هم خو یعنی ډیر پر ځای کار نه بریښي. نو ولې دې پر ځای د هغه ورځ څخه همکاري نه پیل شوې؟ هغه سری ډیر مخالفت کوي ولې همکاري نه کوي؟ مخالفت ډیر پخوانی مخالفت دی، مخالفت د کار د شروع څخه مخکې دوی مخالفت شروع کړی دی. ګوره، دغه یو پښتو کې یو متل دی یا دری کې دی، وایي سال کې نوی کوست از بهارش پیداست. څه فکر کوم چې د اختر میاشت لومړۍ شپې څخه معلومیږي دغه پښتو کې څه متل دی. له لومړۍ سره څخه دا حکومت د اقتدار د جنون په وسیله باندې په سهم باندې ویشس خدا د ولز غختنه و د بجدي صاحب نه د ولز غختنه نه خو دواړه طرفونه خپل نه نه دواړه طرفونه داسې نه و زه فکر کوم چې ډاکټر اشرف غني ډاکټر د ملي ګټو غختنه نه و ملي ګټي یو پال حکومت نه انتخابي ملي ګټي داسې حکومت نه انتخابي چې یو د بل په خېټه کې چاړه کړي دي او ولست ځای پر ځای درکړي، نه د ملي ګټو شعور، نه د ملي ګټو عقل، نه د ملي ګټو پوټنشل داسې انتخاب کړي. داسې حکومت د افغانستان اساسي قانون یوازنۍ دغه کېږي د جمهور رئیس د انتخاب لپاره نمایندګي دغه ورکړې وه، رایه ورکړې وه. جمهور رئیس باید د افغانستان د خلکو په اساس انتخاب شوی وای. موږ همیشه د خپل هیواد عزت او ابرو او شرف په دې کې وینو چې له واحد مرکزیت اداره شي او متمرکز قدرت وکولی شي د افغانستان ټول وفاق راون غواړي او حاکمیت له مرکزي لیدلوري څخه په مخ باندې لاړ شي د افغانستان د خلکو د ستونزو په اړه. اوس ځینې ملګري دا استدلال کوي چې دا د اساسي قانون پر ضد باندې د ملي وحدت جوړول دا خو ولا دغه وسی ملي په یو ډول توجیه ورته کوي. نو کله چې د اساسي قانون پر ضد باندې د ملي وحدت د حکومت جوړېدل توجیه کېدای شي، د اساسي قانون له مقتضیاتو سره د هغه له غوښتنو سره یو موقت حکومت باید توجیه یو شېبې لپاره وانګېري چې اساسو دغه غوښتنه پر ځای ده او خلک هم غواړي او دا حالت راغی چې باید موقت حکومت جوړ کړو، هغه لوري باندې چې تاسو خپله هم نیوکه وکړه چې دا حق هم نه لري ځکه هغوی د خپلو عقدو لپاره کوي، که واقعیتونه وګورو، که ولس دی، که قوت دی، که نړیواله ټولنه ده، یا د دې حکومتیانو سره ده او یا د هغه اشخاصو سره ده، هغه قدرونه خبره چې تاسو کوئ هغه نه دا قوت لري، نه دا فرصت ورته ورکول کېږي، نه دا کار کېږي. څه کوئ هغه پخواني خلک چې ازمایل شوي بیا یې په ځان حاکموئ؟ بل څه بدیل خو اعلاني بحث خبره دا ده، موږ په یو هېواد کې ژوند کوو، که موږ ورته وایو چې د هېواد د اکسیجن ازمایل شوی ده اوس استفاده نه ځینې کوو، دا دغه خبره غلطه ده. یا د افغانستان ته له مریخ څخه یو نور اکسیجن راولو دغه ګراوند ریالټیز یا د مځکې په سر حقیقتونه او دا بدلو دا نه بدلی، اما موږ دغه بدلونونه نه چې هغه راولو بیا خو دغه ښه دی، یو چانس دی ریالټیز د انحراف پر ژغور دا ریالټیز د انحراف همکاري نه کوي، ول رهنمایي نه کوي، زور ته ول هدایت نه رهنمایي کوو، رهنمایي کوو، خبره نه ده. خو موږ دا ورته وایو دا خلک رهنمایي نه کوي، دا خلک د ولس سره مشوره نه کوي. یعنی تاسو ته خدای د کوم منډیټ په اساس باندې چې یو چا د اشرف غني په حکومت کې کمپاین کړی وي زوی دې په پکتیا کې ورته والی د کوم منډیټ په اساس باندې چې یو چا د اشرف غني سره کار کړی وي د هغه ورور دې ورته مشاور کړي، یعنی ټیمي تعصب، ګروهي تعصب، بانډستان دی فقط. تو خدای یو ماشوم هلک دی پکتیا غوندې په یو ولایت کې چې هلته جرګې دي، قبیلې دي، وطن دی، ولس دی، نرخونه دي، خیلونه دي، هلته ته راولاړېږې دی چا زوی په دې خاطر چې د ما سره هغه کوي انفرادي نیوکېدغه څوارلس کاله مونږ داسې ځای ولیدله چې دا خو دا رایه څه ورکړې ده، ګوره دا رایه د یو چیک په مقابل کې ور شوې ده، دا منډیټ دې ته ورکړل شوی ده، دوی مینیفیسټو دی وطن ته ورکړې ده. په لومړۍ ورځ د هغه مینیفیسټو د هغې مرامنابې څخه انحراف کوي. خدا خو مانی چې واقعیتونو سره په تطابق کې، یعنی یو منظم او ملموس بدیل مونږ نه لرو؟ دا اوس بالکل لرو،
زله دي خبر سره نه پخوانی خلک راولي ها پخوانی خلک راولي چې وایوس لګیا دي تاسو یعنی کتا سو وای چې د افغانستان د دیش ملي د خلک ټول جنگ سالاران دي خو خلک نه مغه ټوليږي د خلک دي خلک کوستا د خلک کی کادرونه استا کادرونه باندې سوګ نه ټوليږي نه نړیوال ټول نه سره نه دا خو توای چې نه ټوليږي دا خو ته وایې چې نه ټولېږي زه ځوان بالکل دا کادرونه مخینه له جزیرو بده کار د کار د کار ارسلري د کار د ګلري د منډي لار لري او د وطن ته دغه دي د نه ځای ته خلک ډېر مننه کوم خانه صاحب ډېر مننه کوم د نه ځای ته خلک ځان کې دا قتل رجال نه ده د دې ملنه انسانان قتل رجال دي څلور نفر کمیشن کار کوي هغه نه سار کنه ډېر مننه کوم مجلس سره یو دغه فرصت لرو جمع زه فقط یو پیشنهاد د لارې بیا وایم چې بلکې مجدي صاحب هم چې د دې حکومت د کار نمنګ راځي نیو ولی په بدیل باندې هم باید فکر نشوي ځکه بدیل نشته زه یو پیشنهاد کوم زه پیشنهاد ورته لارم قانون سپتا زه یو تم چې زه یو لس جوړ کا څلو چې 25 وزیران دي څلور د شولایتونو څلور د شولیان ته ورشه په دې یو شی باید ومنو چې واقعیتونه په افغانستان کې جدي هغه باید ومنو دا نشي کېدای چې زه د کور نه یو څوک راوخلم چې نه حزب لري نه شاته ټوپک سالار ولري نه ټوپک والا ولري او راي ولم حکومت دا څوک نه پرېږدي دا د افغانستان واقعیتونه باید مونږ وګورو ته یو لس جوړ کا 25 وزیران 15 دیش اجازه راکړه ما خبرته 25 وزیران 15 دیش څلور دیش والیان یو لس جوړ کا په دغه رهبران یا دغه موږ مشران سیاسيون چې دي هر وې امزاد په دې حکومت کې وخت زیدر سره منم یو بیا موافق نیو در سره یو بم در سره موافق نیو د افغانستان واقعیتونه دي زوالی تا کما مافیا ته رجوع کوم او پات شو پات شو یو خبره یاد شو یو دی چار نوم یاد شو دی پکتیا والی سب کامیاب وکی والیانو څخه ده ال دلته نوم وخصو دا زباید وایم دا چې ځوان ده دا بیل خبره ده دا چې تی واور از کاری تجربه په حکومت نه من کوم اخو دی ورځ لا پات تجربه اخو مجید خیلی کوتاه خیلی کوتاه در صورت تمام اینا اجازه را که مجید صاحب بیر من کوم اخو خیلی کوتاه در یک دقیقه فرصت داریم خب یک راه حل هم نیاز است ذهنیت ها طوری که گفتم تغییر کرده اکثریت مردم آهسته آهسته رفته میره به طرف از اینکه دیگه این حکومت نمیخواد باید ذهنیت ها دوباره مدیریت شوه از کجا آغازش بکنیم راه حل چی است خیلی کوتاه ببینید اما گپ تا عمل بسیار فرق میکنه شما در زمانی که برای میخواد یک کار به اجرا بگذارین باز متوجه میشین که چی مشکلات صد راه شما میه در امریکا هم انتخاباتش متفاوت زیاد نیست با تفاوتی که اونجا احزاب بسیار قوی یعنی دو حزب بسیار قوی وجود داره اما سرمایه‌دارا در انتخابات مداخله میکنن از جریان‌های انتخاباتی و احزاب حمایت میکنن شرکت‌های بسیار بزرگ به همین ترتیب و احزاب و بعد از این که پیروز میشن و موفق میشن توقعات آن سرمایه‌دارها شرکت‌های بزرگ برآورده میشه اونا با همه اساس میان و از این که باید چی شوه خیلی کوتاه اگر بگوین چون وقت کم است کاملا برای فعلا حداقل حوصله بندی صبر هست حمایت از این دولت ناقص دیدم ایران تاکید میکنم تشکر میکنم حمایت از این دولت و این حکومت هست تا زمانی که واقعا هر روز ما میریم به طرف بهتر شدن باید یک چیزی از دولت دیده شوه در عمل دیده شوه اگر تا 3 ماه تا 6 ماه نهایت تا یک سال دیگه ما شاید بهتر شدن وضعیت نبودیم باش روی چیز دیگر فکر خاطر مردم جدی یک جا میشیم با مردم افغانستان دیوی خبر اجازه غوانم گوره وست نم دی قوس دقا دی اسمبلی سو مده شنم در پینز ویستم که کال دی دقا وقت دی اسمبلی دی شنم دی حکومت په یو ډول رپورم باندې برای پیدا کوي په اصلاحاتو برای پیدا کوي یا دی پکت دی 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 پوسټونه لوي چې څنګه فارغ شو راسه ماته ماته بالکل د لاسو ته بنګ دروازه شوی دا حکومت ما کامل او نور دی کامل په توقع نه سي دي کړه من کوم په ولې جرګه کې د هرات اساس هغه فرهاد مجیدی په جرګه کې د پکتیا اساس هغه ګل پاچا مجیدی لیکوال او سیاسي شنون کوي هغه اسمت قانیل دوی څخه مننه کوم دا بحث موضوع مده چې په روسي کې د اوبویلی وحدت د حکومت په بدیل کې د لړمحال یا موقت حکومت اوازې دومره زیات شوې دي چې بل اخر د کابینې غبرګونی هم راو پاره و هغه عبدالله ویل چې د موقت حکومت کومې ګنګوسي او یا هم ځین سازي شوې ده اصلا باطله ده وفاحت دي او هیڅوک دیم په فکر کې نه اوسي نه دی واد دننه او نه دی واد څخه بهر د موقت حکومت پر زمينه سازي شوې ده خو په بحث کې د ملمنو نظریات متفاوت د دوه وکیل صاحبان نظریات دا چې د ملي وحدت حکومت سربېره پر دې چې ستونزې لري خو بیا هم باید ورته مشوره ورکول شي هدایت شي او ملاتړ یې وشي تر څو د یو ناقص حکومت یو تکمیل حکومت باندې بدل شي دا چې اوس په حکومت کې کومې ستونزې دي اکثریت هغه ستونزې دي چې قبل هر حکومت او هر کس دلته حاکم وي نو دا ستونزې به ورته پېښې شي وي خو اوس هم حکومت په ګڼ موارد کې بریالیتوبونه لري په ټول کې ټول نیمګړتیاو سره سره اوس د پاره
لازم بدیل نشه چې د حکومت بدیل شي. خو د قانع صاحب نظر متفاوت دا چې اوس وخت رسېدلی دی چې باید د اساسي قانون سره په ټکر کې حکومت جوړ شوی دی، د هغې پر ځای لنډمهال حکومت راشي. یوازې څو انسانګر یا جنګ سالاران یا هم مافیا د دې وړتیا هم نه لري او دا حق هم نه لري چې د موقت حکومت اوازې د پورته کړي. دلته ولس د 1.5 میلیونه ولس د دې کې کادرونه دي او دوی کوی شي چې د دې حکومت پر ځای یو ښه بدیل اوسي. تر بیا هم پاک الله سپارم سره لړی اوسئ.